بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. نن به انشاءالله اډوانس ان پریکټیکل ورک کې څلورم پریکټیکل وایو چې هغه ته وایي ماکرو ان وی بی ای. راځئ چې اول ډیمو وګورو او بیا پریکټیکل ته راشو. پریکټیکل نمبر 4 وات از ماکرو ان وی بی ای. ماکرو څه ته ویلی شي او وی بی ای څه ته ویلی شي. زر تر زر وایو او دغه ویډیو سره مکمل ګورئ ځکه چې دا ویډیو ډیره مهمه ویډیو ده او د همدغه ځای څخه ستاسو کوډینګ سټارټ کیږي. نو هیله کوم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه هم شي. که دغه ویډیو مو خوښ شوله د لایک بټن سره ضرور پریس کړئ او د ملګرو سره هم شیر کړئ. راځو زر تر زر دغه نوټس وایو او بیا راځو پریکټیکل ته. Macro is a piece of code written in VBA. Macro دا یو څه کوډینګ دی په VBA کې لیکل کیږي. VBA څه ته ویلی شي؟ VBA stands for Visual Basic for Application. VBA is the short form of Visual Basic for Application. راځئ Visual Basic for Application څه ته ویلی شي؟ It is the programming language of Excel and other office programs. دا د Excel یا د نورو پروګرامونو دا یو programming language ده. It's not limited for Excel. دا صرف په Excel کې نه دی موجود but it's include in Word, Access, PowerPoint and etc. دا په نورو پروګرامونو کې هم شته دی خو په Excel او Access کې دا یو خاص ویلیو او یو خاص قیمت لري او ډیر زیات کار پدې کې کیږي. How to open VBA. دا VBA اوس موږ څنګه اوپن کولی شو مایکروسافټ Excel کې. You can open VBA from developer tab and keyboard shortcut as well. ته کولای شي چې دغه د developer tab څخه هم اوپن کړي یا د شارټکټ په تور باندې هم اوپن کړي چې کله تا Excel اوپن کړی وي. شارټکټ څه شی دی؟ Alt F11. کله چې تا Excel اوپن کړی وي ته Alt F11 پریس کا نو تاسو ته به Visual Basic for Application window په نظر باندې راشي. Why do we need macro? Macro ته موږ ولې ضرورت لرو؟ ولې موږ macro استعمالو؟ Means if you are working with think again and again you can work with it easy. For example یو ټاسک دی هغه تا ته بار بار استعمالیږي او بار بار هغه ته ضرورت راځي نو که هغه ټاسک له تا څخه زیات ټایم نیسي ته هغه macro کې ریکارډ کا. بس ته به یو کلیک باندې کولی شي چې هغه مکمل کار چې د 2 دقیقو کار وي یا 3 دقیقو کار وي ته هغه په یو سیکنډ کې وکړي. نو دې ته وایي ریپیټیټیو ټاسک. دویم ډیولپ نیو فارمولا. موږ کولی شو چې په ماکرو کې یو نوې فارمولا هم ډیولپ کړو چې هغه موږ ته ضرورت وي. کمپلیکس ټاسک لایک سارټینګ فلټرینګ پایوټ ټیبل ایټسټرا. دې کې موږ سخت کارونه هم کولی شو چې هغه سارټینګ وي یا فلټرینګ وي یا پایوټ ټیبل ایټسټرا نور چې کوم سخت کارونه وي هغه موږ کولی شو په ماکرو کې په یو کلیک سره وکړو. What are the names of macro? Macro نور نمونه هم لري like subroutine, procedure, program. More info about macro. Macro په اړه نور information. Macro is an object oriented program. دا یو object oriented program دی. څه مطلب؟ Like in Excel anything and everything is object. په Excel کې چې هر شی تاسو ته په نظر باندې راځي دا د macro دپاره یو object دی. Excel itself is an object for macro. Macro دپاره دغه Excel دا هم یو object دی. کوډینګ به موږ څنګه لیکو؟ فرست به تاسو اپلیکیشن لیکئ بیا به ډاټ ولیکئ بیا وربک بیا همدغه شان ستا بک چې کوم نیم وي هغه ورته دلته ولیکه بیا ورشیټ دی چې کوم نیم وي بیا رینج چې کوم یو کې ته لیکل غواړئ بیا ډاټ ویلیو ورته لیکي فنټ کلر ورته ورکړئ فور کلر ورته ورکړئ څه ورته ورکړئ بس ما ویلیو ورته ولیکل از ایکول ټو 5 ما ته به په دغه بک کې په دغه شیټ کې په دغه رینج کې به راته 5 ولیکي چې کله زه سمپل په دغه میکرو باندې کلیک وکړم صحیح شو. فرست اپلیکیشن به لیکي بیا وربک دی بیا ورشیټ دی بیا رینج او بیا فنټ دی چې تاسو ته په لنډې طریقې سره هم کولی شي. صرف رینج هم ورته لیکلی شي. صرف رینج که تاسو ولیکو بیا که تاسو په دویم شیټ کې ولاړ وئ هماغه دویم شیټ کې به لیکل کېږي که دریم شیټ کې ولاړ وئ دریم شیټ ستا اکټیو وي هغه کې به لیکل کېږي که ففت وي ففت کې به لیکل کېږي. صحیح شو. دا اوس وایو انشاءالله تاسو پر باندې مکمل پوه شئ. How to create a simple macro. Simple macro موږ څرنګه کولی شو چې دغه create کړو. You can create a simple macro. Just do the followings. Open Excel program. Press Alt F11. Go to insert menu. چې کله تاسو ته دغه مینو ورته راغله دغه وینډو ورته راغله دغه به تاسو insert menu ته لاړ شئ او بیا په insert menu کې به تاسو ته module باندې کلیک کړئ. صحیح شو. Write a name for your macro by starting sub. فرست کې به د sub ورته ولیکي لکه دې ځای کې چې لیکلی دی بیا سپیس any name چې کوم یو ته غواړئ هغه ورته ولیکه. صحیح شوه. انټر به پرس کړئ چې کله دا انټر پرس کړئ تاسو ته به انټ سب دلته راشي بیا چې انټ سب تاسو ته کله راغی بیا تاسو کولی شئ چې میسیج باکس دپاره MSG باکس ورته ولیکئ بیا ډبل کوټس کې تاسو کولی شئ چې خپل ټکس ورته ولیکئ چې کله تاسو په رن باندې کلیک کوئ بیا به تاسو ته دغه میسیج باکس پرته اوپن شي. صحیح شوه. دغه هم انشاءالله پریکټیکل اوس وایو. بیسک ډیټا ټایپس ان Excel VBA. Excel VBA دپاره باید تاسو دغه خبرې په یاد باندې ولرئ. انټیجر
double string boolean او همدغه شان نور هم موږ سره شته دی چې هغه موږ سره په دغه ټیبل کې راغلي دي لایک بایټ لانګ سنگل decimal date صحیح شوه نور هم شته دی انټیجر څه ته ویلی شي انټیجر variables are used to store whole numbers انټیجر چې کوم ویریبل وي هغه موږ ورته اساین کړي وي ډیکلیئر کړي مو وي هغه صرف هول نمبر ساتي لکه دې ځکه ما اس ورته ډیکلیئر کړی دی دا از انټیجر کړی مې دی لایک dim s as integer دې ځکه دغه اس یو خاص ویلیو لري چې کوم موږ ته انټیجر عددونه اخلي لایک range a1 dot value is equal to s په دغه کې ماته s چې کوم ویلیو وي هغه ماته په دې کې لیکه خو یا ساتئ چې که تاسو ډیسیمل ورته ولیکئ لایک 10.2 ورته ولیکئ دا به تاسو ته ایرر درکوي ځکه چې دلته ما دا انټیجر ډیکلیئر کړی دی ډبل هم سره یو ډیټا ټایپ دی a variable of 2 double is more accurate than a variable of type integer and can also use to store large value and decimal values ډبل کې موږ کولی شو چې تر میلیونونو پورې عددونه موږ په دې کې ورته اساین کړو لایک dim z as double z ته موږ څه ورکړو دا مو از ډبل ورته ډیکلیئر کو موږ کولی شو چې په دې کې ډیسیمل هم ورته ولیکو او تر میلیونونو پورې عددونه موږ په دې کې ولیکو سټرینګ څه شی لي سټرینګ دا ټکس هم اخلي بولین ټرو او فالس اخلي او دغه موږ سره سمپل ټیبل دی بایټ کې تالته ولیکو یعنی dim a as byte که تاسو a لیکئ که تاسو نیم ورته لیکئ که هر څه ورته لیکئ لایک dim احمد as byte dim ali as boolean dim wali as integer dim احمد as long همدغه شاندار دی storage size دی او در دوی رینج دی چې که تاسو بایټ ورته ورکړو دا 0 نه والا تر 255 پورې اخلي بولین ټرو فالس اخلي انټیجر دا د منفي 22,258 څخه تر مثبت 22,258 پورې اخلي لونګ د دومره عدد نه دی پورې اخلي سنگل دی نه دی پورې لږ منفي کی او بیا مثبت کې له دې څخه دی پورې اخلي ډبل تر ډیرو زیاتو عددونو پورې اخلي او ډیسیمل هم تر ډیرو زیاتو عددونو پورې اخلي همدا شان ډیټ ته تاسو وګورئ جنوري 100 نه تر ډیسمبر 31 9999 پورې اخلي همدغه شان how to create a simple macro بس سب ورته ولیکئ فار ایگزامپل انس dim a as integer dim b as double دې کې موږ a as integer ډیکلیئر کو مطلب دا دی چې a مثبت 22,258 نه زیات نشي اخیستلی او منفي 22,258 نه کم نشي اخیستلی صحیح شوه او b چې تر کوم پورې عددونه موږ په هغه ټیبل کې لیکلی وو د هغه نه کم د هغه نه زیات نشي اخیستلی خو دا تر میلیونونو پورې وي بیا مې دلته میسیج باکس ورته لیکلی دی بیا مې دغه a ته یو عدد ورکړی دی b ته مې هم یو عدد ورکړی دی چې a ته مې 10,000 ورکړي دي او b ته مې 50 لکه ورکړي دي میسیج باکس کې څه غواړم a جمع b غواړم بس څرنګه چې زه په رن باندې کلیک کوم نو ماته اتوماتیکلی د دغه دواړه جمع راته روباسي ځکه چې هلته ما a جمع b ورته لیکلی دی بل هلته ماته ولیکه چې 50 لکه او 10,000 سمپل میکرو کمپلیټډ دا موږ سره سمپل میکرو راځي چې دا پریکټیکل وکړو زه راځم آرټ F11 پریس کوم ماته هم څه اوپن کیږي ویژوال بیسک فور اپلیکیشن ماته اوپن کیږي یا زه کولی شم چې د ډیولپر ټیب څخه هم راولم لایک زه دلته رالم ډیولپر ټیب ته او په دې کې موږ سره دی ویژوال بیسک بس کلیک مې باندې کوم ته اتوماتیکلی راغله دې کې به زه راشم انسرټ ته او په دې کې به زه موډیول باندې کلیک کوم ځکه زه غواړم چې موډیول ورته راولم فار ایگزامپل زه بلته اول سب ولیکم او ما ولیکو فار ایگزامپل ایکس واي زیډ هر څه تاسو ته لیکئ چې انټر مې پریس کړ ما ته اتوماتیکلی په خپله باندې ان سب راته راغی زه دلته راځم فار ایگزامپل dim علي as integer دا مې ورته واخیسته فار ایگزامپل dim ولی as فار ایگزامپل ډبل مې ورته واخیسته بیا انټر پریس کوم MSG باکس یا ساتئ ملګرو MSG باکس دا میسیج باکس لپاره استعمالیږي زه دلته راځم فار ایگزامپل اول خو میسیج باکس نه مخکې راځم علي از ایکول ټو دې ته مې ورکړه فار ایگزامپل 15,000 او ولي ته مې فار ایگزامپل ورکړو 15 میلیونه صحیح ده او دلته رالم از ایکول ټو MSG باکس ورته وایم چې علي جمع ولي سوري از ایکول ټو به ایسته کړم او زه راځم رن باندې کلیک کوم چې څرنګه ما رن باندې کلیک کړو نو ماته اتوماتیکلی دغه جمع راته راوباسله دا موږ سره یو میکرو ایکس واي زیډ اوس زه راځم همدغه میکرو دلته ځان سره غواړم چې په یو شیپ باندې اپلای کړم بس زه بلته شیپ راولم دلته لیکم فار ایگزامپل مای میکرو دا به دلته راولم رایټ کلیک فار ایگزامپل assign macro then this one okay بس سمپل کلیک تاسو ته اتوماتیکلی ما خبر ته اپلای کیږي لکه زه راشم فار ایگزامپل alt F11 او زه ورته وایم چې دا راته دومره کا
بس کلوز کلیک ماته به هماغه رن کیږي بای ډیفالت. صحیح شو کنه. بیا زه راځم ډیولپر ټیب ته ویژوال بیسیک باندې کلیک کوم او زه غواړم چې یو بله میکرو هم دلته جوړه کړم. بس زه دلته راشم د بولی کې چې فار ایگزامپل سب ای بی سی انټر دا ما سره یو بله میکرو شله یو بل سب روټین را سره شو. زه ورته فار ایگزامپل dim a as فار ایگزامپل integer dim b as فار ایگزامپل long دلته لیکم فار ایگزامپل a is equal to یو نیم سل b is equal to فار ایگزامپل شپږ لک msg box a جمع b بس رن ماته به ضرب وباسي چې دومره. زه ورته هم دغه دواړه په خپلو منځو کې سره ضرب کا بس ضرب به ورته ولیکم او رن بیا راته راوباسه. یا زه ورته وایم چې فار ایگزامپل د ټوټل از بس دا به زه ډبل کوټس کې ورته ولیکم سپیس رن دلته به ورته انډ لیکي ښه انډ. زه غواړم چې دلته یو ډیزاین هم ورته ورکړم لایک ډبل ډاټس رن دا به راته ولیکي چې د ټوټل از دیس ون. صحیح ده کنه. یا زه ورته وایم چې مثال په طور باندې a multiply b صحیح شوه رن ورې a multiply b this one. زه دلته ورته وایم چې مثال په طور باندې سب ورته وایم چې ټیکسټ زه غواړم چې ټیکسټ هم ولیکم ورته لیکم چې اپلیکیشن dot workbook double quotes for example d نوم دی book 1 لکه چې دلته ما سیف کړی نه دی dot for example worksheets sheet نیم دی for example sheet 1 ځکه چې ما نیم ته چینج کړی نه دی for example range ورته لیکم for example b5 او dot value پکې زه لیکم this one. صحیح شوه بس سمپل رن ماته په هماغه رینج کې په هماغه سیل ایډرس کې به راته یو سل پنځه به راته ولیکي. زه ورته وایم چې دومره غټ زما نه دی په کار دومره غټ کوډ زه نه غواړم. بس زه دلته راشم فار ایگزامپل دې ته به دغه شان کورس به ورته ورکړم. اوس چې تاسو فار ایگزامپل دغه میکرو رن کوئ دا میکرو به اوس کار نه کوي ځکه چې دا اوس ډیسیبل شوله دا زه کمنټ دی واخیست. زه دلته راځم زه ورته وایم چې فار ایگزامپل رینج په رینج C2 کې راته ولیکه ډاټ ویلیو دې کې راته ولیکه مثال په طور باندې 15000 بس رن دلته به راته ولیکي 15000. زه ورته وایم چې ماته رینج C2 سیلز ډاټ بس فنټ به ورته ورکړم کلر از ایکول ټو RGB مثال په طور باندې یو نیم سل 15 فار ایگزامپل دومره. صحیح شو بس دا چې زه کله رن کړم ماته به اتومیټیکلي هماغه به راته واخلي. که زه ورته مثال په طور باندې دا راته 200 کا اوس تاسو وګورئ دا به راته هماغه ته چینج شي خو دغه به ستاسو انشاءالله مخکې زده شي. صحیح شوه دا دومره په اسانۍ سره نه زده کېږي. دې لپاره به تاسو پریکټیس کوئ. تاسو چې څومره هم په VBA کې ځان سره کار کوئ او څومره هم دغه VBA یوز کوئ قسمه قسم کوډینګ تاسو په دې کې کوئ تاسو به دومره شئ چې تاسو به د ټیچرانو څخه زیات تکړه یاستئ ځکه چې تاسو پریکټیس ډیر کړی وي. کوم کسان چې هغه پریکټیس ډیر کوي کار ډیر کوي هغه د خپل استاد څخه هم یو قدم مخکې تللی شي. نو هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست دا موږ سره ایډوانس پریکټیکل ورک کې څلورم پریکټیکل